درنو لیدونکو د آیا پوهیږئ معلوماتي چینل ته ښه راغلاست. په دې معلوماتي ویډیو کې به د لیوانو او یا شرمښانو په اړه هغه حقایق او جالب معلومات در وړاندې کوو چې تاسو به نه وي اورېدلي. لیوان یا شرمښان په نړۍ کې یو له خطرناکو حیواناتو څخه شمیرل کیږي او تر ټولو ډیر هوښیار، زیرک او مکرجن حیوانات ګڼل کیږي. سره له دې چې ټول خلک ترې ویریږي، خو د هوښیارتیا او قوت له امله یې بیا هم خوښیږي. په نیکي کولو، زړورتیا، اخلاص او وفادارۍ کې پرې مثالونه ورکول کیږي. په طبیعي ډول لیوان له 14 نیولې تر 20 کلونو پورې ژوند کوي. لیوان د سپیانو د کورنۍ او نسل پورې تړاو لري چې په قوت، وحشت، قوي صبر او د ځنګلي ژوند سره د بلدتیا له پلوه ځانګړتیاوې لري. د لیوانو بله ځانګړنه دا ده چې په ګروپي شکل منظم کارونه مخته وړي. په ګروپ یا ډله کې هر فرد یوه خاصه دنده لري. لیوان ډیری ډولونه لري چې ځینې یې له منځه تللي او ځینې یې لا تر اوسه موجود دي. لیوان په ټولنیزه توګه ژوند کوي او د یو قوي لیوه لخوا رهبري کیږي. معمولا د لیوانو دغه رهبر ښځینه لیوه وي، ځکه چې ښځینه یې له نارینه زیات وحشتناکه او خطرناکه وي. تر ټولو خطرناکه او وحشتناکه یې ښځینه لیوان دي، او هر کله چې یو لیوه زخمی شي نو د وحشت او خطر اخري مرحلې ته رسیږي. د دې سربیره هر څومره چې یو عمر زیاتیږي هماغومره خطرناک او وحشتناکه شي. که چیرې خدای مکړه په کومه صحرا یا دښته کې ټپي شوئ، په دې معنا ده چې تاسو د لیوانو ښکار ګرځېدلي یاست، ځکه چې لیوان کولی شي له ډیر لرې ځای څخه د وینو بوی حس کړي، همغسې لکه څنګه چې شارک ماهي له څو میله لرې مسافې څخه د وینو بوی حس کوي. لیوان امکان نه لري چې اهلي شي، او همدارنګه د نورو څیرې کوونکو حیواناتو لکه د پړانګانو او زمریانو په څیر نیول کېدی هم نشي. لیوان د ځنګله تر ټولو هوښیار او زیرک حیوانات بلل کیږي. کولی شي چې معلومه کړي آیا د رمې شپون له ځانه د دفاع لپاره کومه وسله لري او کنه. له هغه وروسته بیا پریکړه کوي چې په رمې برید وکړي او که د فرصت تر ترلاسه کولو پورې انتظار وباسي. لیوان ډیر چټک حرکت کوي، نشي کولی چې په یو مشخص ځای کې پاتې شي. د ګړندیو حیواناتو څخه شمیرل کیږي او د چټکتیا اندازه یې په ساعت کې 56 کیلومتره اټکل شوې ده. لیوان که هر څومره وږي شي مړه حیوانات نه خوري. د هغه ځای پر شاوخوا خپریږي چې هلته یې ښکار په نظر کې نیولی وي. د لیوانو د بوی کولو حس له 200 میلیونه زیاتې هستې لري، په داسې حال کې چې د انسان د بوی کولو هستې له 5 میلیونو زیاتې نه دي. سره له دې چې لیوان ډیر خطرناک دي، خو بیا هم داسې حیوانات دي چې په ټولنیزه توګه ژوند کوي، په یوازې توګه نه اوسیږي او د ډلو په منځ کې اوسېدل خوښوي. لیوان د ځنګله تر ټولو وفاداره او مخلصه موجودات دي. د خپل د ژوند ملګري پر مرګ او بیلتون باندې څو میاشتې غم او خفګان ښکاره کوي. زیاتره وخت دغه خفګان د لیوه په مرګ پای ته رسیږي. لیوان هغه حیوانات دي چې خپل مور او پلار ته ډیر وفادار دي. د زړښت پر مهال د هغوی خدمت کوي او د خوراک په ورکولو کې یې ډیره توجه کوي، نو ځکه زیاتره وخت لیوان د نیکۍ په صفت سره یادیږي.
ښځینه لیوان کولی شي چې په یو ځل 6 بچي وزیږوي. د ولادت پر مهال واړه لیوان تر 2 اونیو پورې وړاندې وي. له 2 اونیو وروسته بیا لیدل کولی شي. لیوان ډیر احتیاط کوونکي حیوانات دي. حتی د ویده کېدو پر مهال د ډیر احتیاط له امله په یوه سترګه خوب کوي او فقط یوه سترګه د خوب پر مهال پټوي. ډیری څېړنې شته چې دا تاییدوي لیوان هیڅکله هم د سترګو دید او نور له لاسه نه ورکوي. دا معلومات شاید عجیب وي خو واقعیت دی. هغه دا چې لیوان کولی شي پیریان وګوري. نه یوازې دا چې پیریان ګوري بلکې پرې برید هم کوي او خوري یې. نارینه لیوان له خپل مور او خور سره جنسي اړیکې نه ساتي. همدارنګه د ځنګله تر ټولو ډیر وفادار حیوانات دي چې د ژوند تر وروستۍ لحظې فقط له یوې ښځینه لیوه د ژوند شریکې سره اړیکې ساتي. تر مرګه پورې پر یوې ښځینه لیوه بسنه کوي. قدرمنو لیدونکو، هغه څو دقیقې معلوماتي ویډیو چې تاسو یې د آیا پوهیږئ معلوماتي چینل پر سکرین ګورئ د موضوع د ژباړې، لیکنې، غږ ثبتونې او ویډیو جوړونې په برخه کې زموږ د ساعتونو زیار وروسته هغه بڼه ده چې تاسو ته وړاندې کیږي. نو هیله ده چې د آیا پوهیږئ معلوماتي چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو د نورو جالبو معلوماتو د ژباړلو حوصله مو لوړه شي او همدارنګه په انټرنیټ کې د پښتو ژبې د بډایه کولو په برخه کې مو یو څه ناچیزه خدمت کړی وي. نړۍ مننه.